بسم الله الرحمن الرحیم د ملګرو ملتونو په تعریف کې راغلي دي ملګر ملتونه د حکومتونو ترمنځ او سازمان دی چې مخې د نړیوال همکاري رامنځته کول ثبات او اصول راوستل دي. دا چې په افغانستان کې په تیرو څو لسیزو کې ملګري ملتونو څه فعالیتونه ترسره کړي دي په نننۍ بحث کې به یې راوسپړو. سلام او وخت په خیر. د نن شپې بحث میادې موضوع ته ځانګړی کړی ده او په بحث کې راسره درانه میلمانه هم شتون لري، د سیاسي چارو کارپوه ښاغلی مفتي حمدالله صمیم صاحب او همدارنګه د سکایپ له کرښې د پوهنتون استاد محمد اسحاق اتمر صاحب ملتیا کوي. دواړو میلمنو ته په بحث کې ډېر ښه راغلاست، مننه چې وخت مو ځانګړی کړ. مولوي صاحب، اجازه راکړئ بحث به له اتمر صاحب سره پیل کړم. استاد سلام، ډېر ښه راغلاست. بحث ته ملګري ملتونه چې د ملتونو د همغږۍ په هېوادونو کې د سوله او ثبات په تعریف کې همداسې راغلي دي چې دا کارونه ترسره کوي، فکر کوي په افغانستان کې یو بکګراوند ته که چېرته رڼا پرې واچوي او څه ده؟ مننه تاسو ته سلامونه درنو لیدونکو اوریدونکو ته، او ستاسې درون میلمه ته سلام او نیکې هیلې وړاندې کوم. وعلیکم السلام. ملګري ملتونه پس له دوهمې نړیوالې جګړې نه منځته او د دې ډېر نظر په هغه زمان او نظر په هغه تاریخ باندې د دوی رول او مسؤلیت ورو ورو راڅرګند شو. د دوی څو برخې دي، یو خو په نړۍ کې د لانجو او شخړو د ودرېدلو او د هغه د مخنیوي او همداسې هغسې لانجې چې هغه په هغه کې انسانان وژل کېږي او د دواړو هېوادونو ترمنځ مشکلات رامنځته کېږي، په دې کې د منځګړیتوب رول ادا کړی. او بل هغه فعالیتونه دي چې هغه بشر دوستانه دي او بل روغتیایي فعالیتونه دي او همدغسې نور تعلیم، د تربیه او تعلیم په برخه کې، د زراعت په برخه کې. موږ که اوس وګورو مثلا د صحت عامې په برخه کې که تاسې وګورئ، مثلا د پولیو د واکسین پروګرام دی چې دا ملګري ملتونه یا یونیسف پر مخ بیایي. مثلا د مالداري په برخه کې که وګورئ، اف ای او دی، اف ای او د حیواناتو او مالداري په برخه کې، یا مثلا ډبلیو اف پی دی. بله، ډبلیو اف پی د معمولا د هغه هېوادونو چې هلته مثلا خوراکي مواد کمیږي او د هغه د مرستې دپاره، د مرستې رسولو دپاره دوی کار کوي. ډبلیو اچ او دی چې سي برخه دی، مثلا ځینې وخت کې ځینې مریضیګانې، ساري مریضیګانې راځي یو ځای ته، مثلا لکه ملاریا دی، لکه مورقه دی، لکه سرخکان دی. نو بیا دا پروګرامونه مخصوصا د سي پروګرامونه دي. او ملګري ملتونه دغسې یو سازمان دی چې دې کې د دې غړي هېوادونه، کوم هېوادونه چې دوی ډېر معتبره دي او پیسې لري او امکانات لري، دوی بیا هر کال کې مرسته دوی سره کوي. او ملګري ملتونه بیا خپل هغه غونډې دایروي د نړیوالو موضوعاتو په برخه کې. دغسې عمومي نو دغسې یو سازمان دی. بله استاد، د دې سازمان د جوړښت نه راوروسته لکه چې پیل سوی ده، که چېرته موږ تعریف ته وګورو، په تعریف کې د په هېوادونو کې د سولې او ثبات معلومات ورکړل، د دې راوستل دي. اما په افغانستان کې که چېرته موږ بکګراوند ته وګورو، تیرو پنځه لسیزې جنګ، جګړې، ناخوالې رامنځته کېدل په افغانستان کې، که په عامه اصطلاح باندې وویل سي، د ظلمونو ترسره کېدل، د عام افغانانو وژل کېدل، هغه که څه د بهرنیانو لخوا وو، که څه هم په د داخلي کړیو لخوا وو، دوی څه ترسره کړي دي؟ ګورې، ملګري ملتونه داسې یو سازمان نه دی چې هغوی لښکر لري یو ځای ته ولیږي او یو قوت، گرچ دوی یو داسې تشکیلات د نظامي لري، خو هغه ډېر محدود دی. هغه په ډېرو حساسو ځینې ځایونو کې چې هلته شخړې ډېر
مهم مرحلې ته رسیدلي یا ډېر مشکلات جوړ کړي، بیا دوی هغه د کلابي په نوم یو دوی خاص قطعات لري هغه بیا لیږي. یا مثلا د دوه فریقانو ترمنځ کله چې جګړه کېږي بیا دوی هغه عسکر د ملګرو ملتو هلته ځای کوي، لیکن دوی داسې مشخص اقدام نشي کولی یا نه کوي. ځکه که تاسې د افغانستان په مسله کې وګورئ، مثلا د ډاکټر نجیب د وخت نه چې ملګري ملتونه د افغانستان په قضایه کې شامل شوي وو، هغوی یو نماینده درلوده د هغه حکومت دپاره چې دغه نماینده دوی د دې دپاره چې څنګه صلح په هېواد کې راتلی شي یو ماموریت درلوده، او دا ماموریت مثلا د مخالفینو سره د همغه وخت د حکومت سره دوی په تګ راتګ کې په یو پلان مثلا کار وکړو، او هغه پلان چې نږدې شو ممکن بعد هغه پلان تطبیق شوی وای، هغه ونه شو دلته داخلي کړی هغه برنامه سبوتاژ کړه، او بالاخره دې حته راورسېده چې ډاکټر نجیب حکومت سقوط شو. همدغسې په نورو مسایلو کې، په نړیوالو مسایلو کې چې تاسې وګورئ، هغوی صرف د منځګړیتوب رول لوبوي، لیکن داسې کوم بل قوت نه لري چې یعنې په یو شکل باندې توسعوي سازمان ده. توسعوي سازمان خو دی په ټول نړۍ کې، اوس که تاسې وګورئ د دوی مخکې هر زما ده، اوس مثلا که تاسې یونیسف وګورئ، یونیسف د ماشومانو بله استاد، دلته دوی په جوړښت کې د هاګ محکمه مثلا محکمې هم شتون لري. اما په دې اړه زه په دویم سوال کې به ستاسو نه وپوښتمه، په سټوډیو کې به نوبت ورکړو صمیم صاحب ته. زه په دویم پړاو کې حتما په همدې موضوع باندې راګرځېږم. مننه کوم صمیم صاحب، ډېر ښه راغلاست. بحث تاسو هم د ملګرو ملتونو جوړښت ته چېرته وګورو، تېرو څو لسیزو ته وګورو، په افغانستان کې د دوی فعالیتونه څنګه ارزوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. امید صاحب تاسو ته او قدرمن میلمه ته لیدونکو اورېدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. علیکم السلام. د ملګرو ملتو کوم سازمان سي جوړ سوی ده؟ دا د ملتو له نمایندګانو جوړ سوی ده، یعنی سي کوم هیوادونه هلته عضویت لري؟ له دغو یو مجموعه یو قوت جوړ سوی ده سي دا په دنیا کې یو غوښتلی قوي قوت ده، او په دنیا کې سي کومې پریکړې کېږي هغه تقریبا رسمیت یا جواز د دې له لارې پیدا کوي، هغه کار بیا قوي وي. راځو دې ته سي د ملګرو ملتو دا یو خپلواکه اداره ده، په اصل کې سي جوړښت یې سوی ده، دا باید خپلواکه وساتل سي او په خپله خپل کارونه سرته ورسوي، او دا داسې باید نه سي سي هغه د ابر قدرتو تر سوري لاندې ژوند وکړي یا د هغو په فرمایش باندې کار وکړي، ولې دا خو د ټولو ملتو نمایندګي کوي، نو په کار دا ده سي دا خپلواک وي. دلته که اوس د ملګرو ملتو په افغانستان کې موږ د دې کارنامې راواخو، نو په هغه کې ښه برخې هم ستاسې دغه د بشري مرستو په رسولو کې له افغانانو سره کار کړی ده، نو دا واقعي هم د ستایلو دي. د ایمرجنسي په حالاتو کې د افغانانو ته مرستې رسولې دي، لیکن داسې د افغانانو اساسي ستونزه دلته په افغانستان کې ده. په دې باره کې دوی څه کړي دي؟ نو زما په فکر باندې په دې باره کې تقریبا تر اوسه داسې مثبت اقدام دوی نه ده کړی. ولې د افغانانو ستونزې که تاسې تاریخ ته مخ ور واړوئ، له 1945 کلو راهیسې دلته په افغانستان کې ستونزې شته، داخلي ستونزې هم شته او له خارجانو سره هم شته. نو په دې باره کې دوی داسې یو کردار نه ده ادا کړی. کله چې امریکایانو په افغانستان باندې حمله کوله، نو د دغه دپاره سي دوی په افغانستان کې اشغال کاوه، د جواز لاره یا د جواز ټاپه هغه د ملګرو ملتو له طرفه وسي، د امریکا اشغال په افغانستان کې جایز. او دلته د امریکا دپاره د یو افغاني وینه تویول دا ورته جایز. دلته د افغاني په کور باندې چاپه وهل یا یو افغاني بغیر له دې سي تحقیق ځینې وسي یا څېړنه وسي بندي کول، دا ټول هغه جنگي جرایم وو سي د نړۍ په سطحه
په لوړ غراب سره په افغانستان کې امریکایانو عملی کړو یا روسانو خو دا د ملګرو ملتو له طرفه یو ټاپه دی جواز وروهل سوی و په هغه وخت کې هم باید ملګری ملتونه کواکی خپلواک وي د دې ابر قدرتو تر سوري لاندې نه وایي په کار دا اوسی د دغه مظلومو افغانانو لاسنیوی کړی وی د دغه بشریت په لحاظ باندې دا ژغ پورته کړی وی چې د امریکا تجاوز په افغانستان باندې په یو کمزوري ملک باندې دونی ابر قدرت تجاوز په دونی جوش سره کوي له دونی قوت سره دا یو ناجایز کار و باید ویلې وی خو نو وویل سو راځو دې ته چې دلته په افغانستان کې اوس د افغانانو اساسي ستونزې شته هغه دا د سی په ملګرو ملتو کې سی د افغانستان د نماینده کومه چوکۍ ده هغه د افغانانو حق ده د دې ملت حق ده د هغې چوکۍ له ادرسه به دلته د افغانانو ژغ پورته کیږي د افغانانو ستونزې به له دنیا سره شریکیږي او د دنیا له طرفه سی کوم څه وي هغه به له افغانانو سره شریکیږي دغه چوکۍ سی د افغانانو حق ده دا تر اوسه پورې د ملګرو ملتو له طرفه دغه حق افغانانو ته نه ده سپارل سوی او حال دا چې دا یو غټ ظلم ده چې په دوه کاله کې هغه چوکۍ بې سرنوشته د افغانستان نماینده هلته وجود نه لري کې لري هم هغه برای نام د دې نماینده کیدلی سي د افغانانو نماینده هلته نسی کیدلی دلته کراسو په افغانستان کې دا اوسنۍ ستونزې زموږ د افغانستان له غربیانو سره سته چې هغه د رسمیت موضوع ده په دې باره کې باید دوی خپل مسؤلیت ادا کړی وی چې تر څو نهاده پورې دلته عمارت مثلا هغه نړیوال نورمونه چې د رسمیت لپاره دي هغه څونې پوره کړي دي یا یې نه دي پوره کړي په دې باندې باید دوی غور کړی وی. ډېره زیاته مننه کوم سمس بېرته راګرځم بس که ستاسو استاد دا و چې مخکې هم موږ پر دې باندې بحث درلودله لومړی د هاګ محکمه ده دوی د جوړښت په جوړښت کې هغه هلته شتون لري نورې کوچنۍ محکمې هم شتون لري دویم دلته صمیم صاحب اشاره درلودله چې دوی همیشه د افغانستان تر څنګ دوه مخی سیاست لوبولی ده ولې ګورئ دغه د هاګ محکمه دا هم د ملګرو ملتو تر قیمومیت لاندې دی لیکن هغه مستقل دی ملګري ملتونه په ټول نړۍ کې د دوی دفترونه په مختلفو مسایلو کې دي مثلا تاسو وګورئ د WHO د دوی مرکزي دفتر په فرانسه کې دی د یونسکو وګورئ پخوا په مصر کې اوس نه پوهېږم چې چیرته دی یا مثلا همدغه سي جنیو د دوی بل مرکز دی چې معمولا دغه د نړۍ دغه د شخړو د مسلو د حل لپاره دوی هغه نه استفاده کوي یعنی خور دی په ټول نړۍ کې مثلا په استرالیا کې دوی لري په هندوستان کې دوی لري دا مختلف د دوی هغه دفترونه دي لیکن خبر اوس زما په عقیده دا ده چې ملګري ملتونه ته څوک پیسې ورکوي نو د هغه رول یا د هغه نظر په ملګري ملتونو کې قوي دی که تاسو د ملګرو ملتو سازمان ته وګورئ دې کې امریکا ډېر د ټولو هېوادونو نه ډېر پیسې امریکا ورکوي نو د امریکا خبره په ملګرو ملتونو کې ښه چلیږي امریکا د ویټو حق لري په هر کمیسیونونو کې په هر شورا کې د ملګرو ملتونو روسیا دی مثلا انګلیس دی فرانسه دی همدغسې نور هېوادونه دي چین دی څومره چې دوی پیسې ورکوي همغومره د دوی قوت دی او هغه هېوادونه چې دوی ضعیف دي هغوی محتاج دي د دغو مرستو دپاره نو دوی بیا دومره څه چې هېڅ صلاحیت نه لري ملګري ملتونه داسې یو سازمان نه دی چې موږ داسې فکر وکړو چې هغه واقعا دغسې کار کوي چې ټول په بشري مسایل باندې هغوی هم تقریبا اوس یو سیاسي سازمان دی او دغه سیاسي سازمان د نړۍ د لویو قدرتونو په لاس کې دی دا هغسې یو سازمان دی چې هر څه چې دوی غواړي هغه تدقیي په نورو هېوادونو باندې اوس که تاسې د امریکایي عسکرو راتګ په افغانستان کې وګورئ دا
زما عقیده داسې ده چې یعنی د دغه جواز په همغه وخت کې یعنی دا دغسې یو کار نه و چې افغانان د دې قرباني شو او په آخر کې تاسې ولیدل چې اسامه بن لادن کوم ځای کې پیدا شو او اسامه بن لادن کوم ځای کې چې پیدا شو د هغه هیواد تر دې اوسه پورې د دې په اصطلاح مجازات نه دی لیدلی. مجازات په دغه شل کلونو کې ټول افغانان ولیدل. افغانان د وطن نه مهاجر شول، افغانان ووژل شول، په افغانستان کې بهرني عسکر راغی او یعنی جګړه په افغانستان کې شل کاله دوام درلود. همدغسې دوی په نړۍ کې هر څه کې چې هغه هیوادونه چې دوی ته ډېر پیسې ورکي د دوی سیاستونه همغه خواته ځي. اوس تاسې وګورئ د اوکراین جګړه ده، اوکراین د روسیا او د اوکراین جګړه ده، او په دې جګړه کې روس، چین او ځینې نور هیوادونه تقریبا یو خواته دي، امریکا او اروپا دوی بل خواته دي. لیکن دغه ملګري ملتونه اقلا غږ نه پورته کوي چې دغه جګړه ودروي، د دې جګړې د ودرېدلو دپاره راځئ چې موږ مجلسونه غونډې جوړ کړو چې دغه انسان وژنه څنګه په نړۍ کې موږ ختم کړو، چې دغه نړۍ نن د خوراکي توکو د مشکلاتو سره، د انرژي د مشکلاتو سره مواجه دی، دا څنګه موږ له منځه وړی شو. لیکن دغه کار ملګري ملتونه په دغه یو نیم کال کې لا نه دی کړی، هغه نه یې کوي. همدغه تاسې وګورئ چې تر اوسه پورې یو اعلامیه دوی د ته ورکړی چې دغه جنګ انسان وژنه ته دغه مه کوئ. نو زما عرض دا دی چې ملګري ملتونه صرف د هغو ابرقدرتونو د لاس یو وسیله دی، او ځکه وسیله دی چې دوی ورته پیسې ورکوي. د ملګرو ملتونو سرمنشي همیشه د دغه هیوادونو په هغه باندې انتخابیږي، یعنی چې دوی انتخابیږي، په خوښه باندې انتخابیږي. چې د امریکا خوښه نه وي، د ملګرو ملتونو سرمنشي نه شي انتخابېدلی. مننه، مننه کوم. استاد، زه بیرته راګرځم په بحث کې. تاسو سمیم صاحب، د دې سازمان تاثیرات په افغانستان کې څه کېدلی سي، څه ترسره کولی سي؟ دا سازمان خو ما وویل سي دا که چیرې خپلواک سي نو بیا به هغه کړنې مثبتې وي، او داسې اوس دوی خپله خپلواکي نه لري له امریکا یا له نورو ابر قدرتو، نو په افغانستان کې به دوی هغه څه ترسره کوي سي هغه د امریکا ګټې ایجابوي، یا په نور نړۍ کې به دوی هغه څه ترسره کوي چې هغه د امریکا یا د نور ابر قدرتو ګټې ایجابوي. دوی د کوم څه دپاره سي د دوی جوړښت سوی ده، د هغه جوړښت تر عنوان لاندې دوی یا خپله خپلواکي نه لري، نه د بشریت دپاره هغه خدمات ترسره کولی سي. تاسې د دې دپاره باید موږ څه دلایل ولرو. هغه که پام ورته وکړو، دغه بشری مرستې سي په افغانستان کې شروع وي، یو څه وخت مخکې سي د پانتونو یا د ښځو د کار مسله پیښه سوه په افغانستان کې. له دې سره جوخت یونما یا ملګرو ملتو په افغانستان کې بشری مرستې توقف کړې. اوس د دې دپاره خو دا بشریت خو دلته له مابین زه نه ده تللی، دا خو په هغه حالات باندې ده. لیکن هغه څه سي امریکا یې غواړي له دوی، دوی د هغه په اشاره باندې د بشریت له چوکاټه افغانان په دې لنډ وخت کې وایستلو، یو مخکې مرستو مستحق هم نه وبلل سو. دلته که تاسې فکر ورته وکړئ، د افغانانو د بشریت سي کوم حقوق دي، دغه سرمایه د افغانانو سي امریکا کنګل کړې ده په ظلم سره. اوس که چیرې دغه ملګري ملتونه واقعي خپلواک وایي، نو په کار دا و چې امریکا ته دغه اقلا وینا کړې وای چې دغه د افغانانو حق ته، د دې بشریت حق ته باید دا نسی بند، دا باید ورکړل سي. دا رسمیت د دې افغانانو حق ته باید دغه رسمیت افغانانو ته ورکړل سي. دغه په افغانانو باندې تحریمونه لګول دا د نړیوالو بشري قوانینو خلاف کار ده، دا باید له افغانانو پورته سي. لیکن بالمقابل دی دلته د دغه نظام د کمزوري د پاره که له یو نقطه وګوري، د امریکا په اشاره باندې
بیا له هغه ځایه دوی هم ګزارونه کوي. دلته موږ افغانانو ته نور په کار ده یا دنیا ته نور په کار ده چې موږ وایي دغه ملګري ملتونه دا په خپل عنوان د دې سکم د په هغه باندې پاته نه دي، داسې په افغانستان کې کومې پریکړې کوي دا یک طرفه کوي، دا ټولې پریکړې د غرب یا د نورو ابر قدرتو په اشارو باندې کوي. نو افغانان باید دغه ته هوښیار واوسېږي. د دوی دې مسئله تر اوسه اوسنی تعامل چې دوی اوس له افغانستان سره د په افغانستان کې اوسني سرپرست حکومت سره لري، فکر کوي څه ګټه اخلي؟ مفاد دوی څه دي؟ خو ما درته وویل چې د دوی په هغه اندازه باندې کار کوي چې د دوی ګټه وي. د افغانانو څخه د دوی ګټه څه ده چې هېڅ هم نشي کولی؟ نور بشري مرستې هم ترسره کوي، د تر څنګ د افغانستان په تړاو باندې منفي تبلیغات هم ترسره کوي. تاسو د دوی عمر هم اوریدلی چې دوی تقریبا 25 میلیونه کسانو سره هلته په افغانستان کې مرستې ترسره کړي دي. یو خو د مرستې خبره کوي او له بلې خوا د افغانستان د اوسني سرپرست حکومت پر وړاندې باندې منفي تبلیغات ترسره کوي. خو زه وایم سې کومې مرستې چې دوی ترسره کوي په افغانستان کې هغه هم صادقانه نه دي، د خپلو موخو د رسېدو دپاره. ولې که چېرې هغه که هغه مرستې د دوی واقعي هم داسې وایي چې د بشریت په لحاظ باندې وایي، دا مرستې باید له سیاست سره نه وای تړل سوې. دا مرستې چې تر څونې اندازې پورې د افغانانو ضرورت و باید په هغه اندازه باندې دا مرستو دلته دوام پیدا کړی وای. لیکن برعکس د دوی مرستې چې دي هغه موقفه دي، تړل سوې دي له سیاست سره. راځو دې ته چې دغه ملګري ملتونه اوس په دغه حالات کې که دوی واقعي یو رول لوبولی سوای، نو د افغانستان او د نړۍ تر مابین دوی ښه چانس یې دا اوسېدا یې سره نږدې کړي وای. ولې جګړه ختمه سوې ده، په افغانستان کې امن راغلی ده، داسې امن چې مثالي امن ده. نو په کار دا اوسې دوی د اقتصاد په برخه کې افغانان دا راپورته کړي وای. دغه د بشریت په لحاظ افغانان کوم شي ته ډېر ضرورت لري، هغه د اقتصاد په برخه کې ده، او هغه کار ټول تر رسمیته پرې تعلق لري. په کار دا و چې دا د رسمیت لپاره دوی هغه غوښتنې د نړۍ واضح کړې وای چې نړۍ باید څه غوښتنې لري له افغانستانه، او هغه غوښتنې تر کومې اندازې پورې مشروع دي، دا کار باید سوی وای. او اقلا دغه چوکۍ چې په ملګرو ملتو کې ستا دا که دوی خپلواک وي، نو دا خو د دوی په واک کې و، باید دا افغانانو ته سپارل سوی وای. ډېره زیاته مننه کوم استاد. ما مخکې هم د سمین صاحب څخه دا پوښتنه درلودله، د ملګرو ملتونو سازمان رول د افغانستان په اوسنیو شرایطو کې فکر کوي څه ده، څه کولی سي، څه ترسره کولی سي؟ آیا په دې باندې دوی توانېدلی سي چې د افغانستان وضعیت تغییر کړي؟ زما عقیده داسې ده چې ملګري ملتونه خو سیاسي دفتر هم لري. اوس مثلا په افغانستان کې دوی د یوناما دفتر لري. یوناما هغه سیاسي دفتر دی د دوی چې دوی د حکومت سره د نږدې نه کار کوي، یا هغه پالیسیګانې چې ملګري ملتونه لري دوی د حکومت سره دا شریکوي. او زید بشر دوستانه هم رسیدی اگه اداری دی که دیدی کار بشر دوستانه ده. بشر دوستانه دا ما ناوز مثلا دبلیف پیده دوی غنم یا خوراکی توکی ورکی یا پیسی ورکی زنه پیگم خلکو تا دا سازمانه دی. مثلا دی یونسف ده چه مثلا بخواب د ماشومان دپاره مثلا د پولیو واکسینو په مکتبونو کې قرطاسیا او قلم و حتی تر یو وخته پورې د معلمانو معاشونه او دا خبرې ورکولې. یا مثلا WHO دی په هغه عمومي ساري مریضیګانو کې دوی مثلا توبرکلوز کې دوی کار کوي، یا نور دغه کویت کې دغسې عام مریضیګانو چې هغه مثلا ډېر عامي او ساري په هغه برخو کې کار کوي. په همدې ترتیب په زراعت کې مثلا دوی کار کوي. دا مختلف دا بشر دوستانه دي. او سیاسي دفتر هم هغه یوناما دی چې یوناما مثلا د جمهوریت په وخت کې چې و یوناما دغه صلاحیت درلوده چې دوی انتخابات باندې نظارت کوو، دغه صلاحیت درلوده چې د ښځو د حقوقو نه دوی دفاع کوو، دغه صلاحیت درلوده چې ازادي بیان نه دوی مثلا نظارت کوو. دغه مسایل باندې بیا د هغوی سیاسي دفتر دی چې هغه بیا کار کوي.
اوس وخت کې مثلا کومګه دا وایي چې یوناما د مداخله او کې استاد وګوري چې یوناما په هیڅ برخه کې مداخله نه کوي حتی د یوناما یا مثلا د ملګرو ملتو د ښځینه کارمندان هم دوی بند شولې یعنې کارونو ته نه ځي نو دوی خپل حتی یو ډیډلاین دوی ورکړ چې تر 15 مې پورې به دوی ووځي لیکن وروسته د دوی فیصله تغییر شو او هغه دا چې دلته د دوی شتون ضروري دی ځکه چې دلته دوی بشري مرستې هغه اړوند کسانو ته رسېږي چې استاد دلته یو موضوع چې ډېره مطرح کېږي هغه دا ده مثلا تاسو به څه موده وړاندې د ایران او د پاکستان د بهرنیو چارو وزیرانو څرګندونې هم اورېدلې دوی ویلي دي چې مثلا د افغانستان په سیاست کې یو خبره چې دوی کوي یا د افغانستان د اوسني سرپرست حکومت د رسمیت پېژندنې په تړه کوم موضوع چې یادوي دوی وایي چې موږ د ملګرو ملتونو نه پرته د رسمیت پېژندنې یا د تعامل ګام نه شو اوچتولی بدون د هغوی له همغږۍ څخه فکر کوي دا په څه معنا یقینا همدغسې دی ځکه ګورئ اول خو هر هېواد چې د ملګرو ملتو غړی ګرځي هغه باید د ملګرو ملتونو منشور ته یا هغه چارتر ته احترام وکړي څوک چې د ملګرو ملتو منشور ته احترام نه کوي هغه د ملګرو ملتو جز نشي کېدی تاسو چې د ښځو حقوق بندوئ تاسو چې هغه ابتدایي بشري حقوق بندوئ دا هغه نورمونه دي چې ملګري ملتونه د ملګرو ملتونو منشور جوړوي دا نو چې تاسو هغوی ته احترام نه کوئ نو بیا تاسو د هغوی عضوه کېدی نه شئ اوس خبره دغه ده چې طالبان خپله ځان ته مشکلات جوړ کړي دي طالبان بل چا ورته مشکلات نه جوړ کړي نړۍ د طالبان نه څه غواړي دا خو د ملګرو ملتو خبره هم نه ده دا د خپله د افغانانو خبره ده زموږ علما دا ویلی زموږ قرآن دا ویلی زموږ حدیث دا ویلی چې علم په ښځې او نر باندې فرض ده او په دې کې آیتونه شته دي دغه ټول زمون فقها علما په دغه برخه کې توافق نظر لري بله نو اوس تاسو چې دا بندوئ بیا د ملګرو ملتونه غواړئ چې تاسو ته د افغانستان څوکۍ درکړي یعنې دا خو لکه چې تاسې د دوی منشور ته احترام نه کوئ او د دوی نه غواړئ چې ستاسې غوښتنې ومني دغه نور مرستې چې دي لکه دا غنم مثلا په زراعت کې مخکې چې ما ویل په سیاحتنامه کې دا بشري مرستې دي دا د ملګرو ملتونو که تاسو دښمن هم واوسئ هغه د افغانستان د وګړو په خاطر دا مرستې د دوی په چارتر کې یا د دوی په تعهد کې یا د دوی په مانډیټ کې دا شته چې دوی بشري مرستې صرف نظر د سیاسي اهدافو نه دوی باید ورسوي مثلا یو ځکه ساري مرض ده دا د دوی وظیفه ده که هغه حکومت په رسمیت پېژني که نه پېژني دوی باید هلته لاړ شي او هغه مرستې ترسره کړي نو دلته مشکل د طالبانو دا ده چې خپله دوی ځان ته مشکل جوړ کړی یو خو که دوی دغه ابتدایي بشري حقوق یا مثلا د ښځو حق دی د تعلیم حق دی د دوی دغه مراعات کې نړۍ دوی سره هېڅ ستونزه نه لري خپل افغانان دوی سره ستونزه نه لري اوس چې دوی دغه کار نه کوي خپل افغانان دوی سره مشکل لري که نه اوس تاسو فکر وکړئ که 2 میلیون من جنکیان ولرو چې دوی د مکتب او د تعلیم دپاره یا 10 میلیونه تاسو نه ناراضي ده نو تاسو څنګه وایئ چې موږ باید ملګري ملتونه موږ وپېژني باید خلک موږ وپېژني ډېر زیاته مننه کوم استاذ زبیر ته راګرځم په بحث کې تاسو ته صمیم صاحب زموږ مسؤلیتونه څه جوړېدای سي زموږ مسؤلیتونه په مجموع کې امید صاحب دا دي چې موږ خپل ارزښتونه لرو او هر څوک هر هیواد هغه خپلو ارزښتو ته قایل ده او د هغه دفاع کوي او د هغه دپاره خدمت کوي بله دا موضوع ډېره مهمه ده اما دا چې مثلا یو عالم موږ ته پلاس کې راکړل شوی ده
څنګه د اعلی استفاده کړو؟ مثلا ملګري ملتونه د دبليو ایچ او دفتر لري، نور د بشري حق بشري کومکونه ترسره کوي، مثلا صحي زراعتي همدارنګه بشري بیا هم یاده. و فکر کوي څومره موږ ترې استفاده کړې ده، ولې ترې استفاده نه شو کولی؟ استاد هم خپل خبرو کې اشاره درلودله چې موږ بعض ځایونو کې خپله ځانته ستونزه جوړه کړې ده. اوس ما خبره دا کوله که ته ما پرېږدې زه به خبره پوره کړم. مهربان. موږ ارزښتونه لرو. ګوري، امریکایانو د خپل ارزښت د ساتلو دپاره د خپلې ملي منافعو دپاره څونه افغانان قربان کړو، څونه وینې یې په افغانستان کې تو کړې، لیکن د خپلو ګټو دپاره. زموږ دلته په افغانستان کې راسي چې موږ افغانان خپل ارزښت لرو، ملي ګټې لرو، ملي عنانات لرو، ملي منافع لرو، او دلته په افغانستان کې موږ اسلامي ارزښتونه لرو. دا دواړه د افغانانو هغه شان دي چې د دې دپاره موږ قربانۍ ورکړي دي، د دغه د دفاع په خاطر باندې موږ په افغانستان کې دلته بېسارې قربانۍ ورکړي دي. نو که چیرې ملګري ملتونه غواړي چې هغه قربانۍ زموږ په اوبو باندې لاهو کړي، او دوی دلته داسې یو کار وکړي چې د مداخلې په شکل باندې زموږ له ملي منافعو سره هم ضد وي، زموږ له اسلامي ارزښتونو سره هم ضد وي، نو د دې دپاره موږ دا خبره نه له ملګرو ملتو سره منلی سو او نه افغانان مني. زه یو مثال درته وایم. ګورئ، په دنیا کې د هر جرم دپاره یو خپله سزا ټاکل سوې وي، او دا په دنیا کې اعدامونه سته، په دنیا کې د غله دپاره مختلفې سزاګانې سته. په دې باندې یو نما غږ نه کوي چې دا ولې داسې کار کیږي، لیکن په افغانستان کې د اسلامي نظام زموږ معتقدات دي، قرآن شریف ته چې هغه د غلا دپاره هم خپله سزا ټاکلې ده، د زنا دپاره هم خپله سزا ده، او د قتل دپاره هم خپله سزا ده، حدود ورته وایي. دا حدود زموږ مؤمن به دي، لیکن دغه په افغانستان کې چې دغه مجرم ته هغه سزا ورکول کیږي چې هغه زموږ الهي قانون فرمایلی ده، دغه سزا دی په دونه بده تعبیروي. څو شپې مخکې به تاسې د یونما راپور اورېدلی وي چې د محاکمو کوم راپور نشر سو، هغه دی رد کړی ده، او هغه په بشریت باندې یو ظلم بللی ده، د بشریت خلاف یې بللی ده. نو موږ وایو چې داسې غوښتنې چې اوس یونما یا ملګري ملتونه له موږ کوي چې تاسې هغه حدود چې هغه الهي پرموده ده دا ودروئ، د دې په ځای باندې زموږ پرموده عملي کوي، نو داسې خبرې خو موږ نسو منلی، دا زموږ د اسلامي ارزښتو خلاف ده. راځو دې ته چې د افغانانو په باره کې دوی بله د تعلیم مسله کوي، یا د ښځو د کار مسله کوي. بل استاد هم همدې موضوع ته اشاره. زه وایم چې د تعلیم مسله په افغانستان کې تر اوسه پورې د تعلیم د مخالفت په باره کې دلته د دغه سرپرست حکومت له اعلی تر ادنا پورې چا نه دي ویلي چې تعلیم د افغانستان ضرورت نه ده یا تعلیم ضروري نه ده، یا یې دا خبره کړې وي چې تعلیم حرام ده. دا مجلس تر اوسه پورې نه ده پیښ سوی. البته د تعلیم د کولو دپاره چې کوم چوکاټ، کوم نصاب ده، کومه طریقه ده، دا هم که تاسو ووایئ چې د ټولې دنیا یوه طریقه ده یا یو تعلیم ده، نو په دې کې خو د هر ملک یا د هر چا خپله طریقه ده، چونکې موږ مسلمانان یو، افغانستان اسلامي ملک ده، او دلته امارت مسؤلیت لري چې دغه تعلیم ته داسې چوکاټ جوړ کړي چې هغه له اسلام سره موافق وي، دغه زموږ خوندې په داسې طریقه باندې وروزي چې هغه په یو اسلامي عقیده باندې، په اسلامي اخلاقو باندې دوی تر دغه چوکاټ لاندې عصري تعلیم او دیني تعلیم وکړي. دا بس همدا ده. اما دلته استاد خبرې ته اشاره درلودله چې بعضې ستونزې موږ په خپله ځانته ایجاد کړي دي، مثلا ولې دا کار ترسره سي؟ خو ما وویل چې موږ کوم کار چې زموږ له اسلامي ارزښتونو سره په ټکر کې وي یا له ملي ارزښتونو سره زموږ په ټکر کې وي، د هغه اصلاح به خامخا موږ راولو، قرباني موږ د دې دپاره ورکړي دي. اوس ګوري، امید صاحب که اجازه راکړي، دا یوه خبره، دلته سیونما په افغانستان کې افغاني ښځې له دوی سره په کار کې مصروفوي، د دې معنی دا نه ده چې دا ښځې د دوی په اختیار کې سوي چې دوی هر رقم ته استعمالوي هغه رقم ته به استعمالوي. دلته د ده حکومت لازمي وظیفه ده چې له دغه ښځو دوی نگراني وکړي، نظارت وکړي، او دلته چې دغه ښځې په کوم چوکاټ باندې کار کوي دا د اسلام په خلاف دي که له اسلام سره موافق دي، داسې خو ضروري جوړېدای سي. لیکن دغه د دوی پرېکړې چې کومې د افغانستان په حق باندې لري،
دلته اوس دا یو مسله د تعلیم مسله یادیږي چې له دغه وجه دوی په رسمیت باندې افغانستان نه پیژني. زه وایم چې د تعلیم مسله یا د ښځو د کار مسله خو راوروسته پیښه شوې ده، او د امارت راتګ دلته دا نظام راتګ دا مخکې پیښ شوی ده. تقریبا له ډېر وروسته د ښځو مسایل رالو، محدودیتونه وروسته ولګېدو. نو که دوی واقعا دغه افغانستان په رسمیت باندې پیژندلی او دا وجه ورته ښیي، دا علت ښیي چې موږ یې له دې وجه نه پیژنو، دا خو راوروسته پیژ دا تصمیم ونیسي چې مخکې مثلا اسلامي امارت ته توریست خطاب کولو په یو میاشت کې توریست بدل سي په حکومت باندې حکومت په رسمیت وپېژني؟ زه وایم چې دا هر څه ټاپې له دوی سره دي. تر پرونه پورې دوی دغه امارت اسلامي ته د جواز د ژوند حق نه ورکاوه په دنیا کې چې ژوندي واوسېږي. دوی یې دلته دا مباح الدمه بللي و چې په هر ځای کې باید پیدا سي دا قتل سي، او نن بیا هغه ټاپه نشته. نو زه وایم چې دلته دوی که د تعلیم مسله رامخته کوي، که د ښځو د کار مسله وي، که د حقوقي بشر یې دا د یو اوزار په شکل باندې استعمالوي، له دغې لارې دوی غواړي چې دلته په دغه افغانستان کې خپل جاسوسان ولري او دوی ته جاسوسي وکړي. ډېره زیاته مننه کوم صاحب صاحب. استاد، موضوع که چېرته راټوله کړو، فکر کوي ملامتیا کومه ملامتیا چې راغلې ده څومره زموږ کېدلی سي، څومره د دې سازمان کېدلی سي؟ هغه څه چې په تعریف کې راغلی دي حداقل وکولی سو یو څو سلنه هغې ته نږدېوالی وسي؟ ګورې، خبره د ارزښتونو راغی کن. ارزښت دا معنی لري چې ارزښت خپله د ټولنې نه راپورته کېږي. ارزښت داسې شی ده چې حکومت خلکو ته جوړ کړي. دا چې د خلکو فرهنګ، کلتور په دغه سل کلونو کې، په دغه دوه سوه کلونو کې څنګه و، دا د دغه خلکو ارزښت دی. ارزښت داسې نه دی چې طالبانو خلکو ته ووایي چې تاسې دا وکړئ او دا وکړئ، دا ارزښت نه دی. ارزښت دا دی چې د ټولنې د تل نه پورته شوی. راغلو اسلامي ارزښتونه، اسلامي ارزښتونه معلوم دي، حدیث دی، قرآن دی، احکام دی، فقه دی، شریعت دی، دی که ټول شان معلوم دی. او هغه سره هیڅ څوک افغانستان کې مخالفت نه کوي، او هغه د ټولو خلکو دپاره د منلو دی. نو اوس که تاسې داسې فکر کوئ لکه چې اوس ایران افغانستان کې خو لا اعدام نه دی شوی، یا که شوی وي ډېر کم دی. ایران په هر هفته کې لس کسان اعداموي همدا اوس، لیکن د شریعت په نوم اعدام وي، د دین په نوم اعدام وي. اوس تاسې هغو ته دغه حق ورکوئ؟ یعنی زه د سویم صاحب نه پوښتنه کوم چې دا ایران دومره کسان وژني په هفته کې لس کسه اعدام وي، آیا تاسې دا برحق قبول یې؟ یعنی دا صحیح ده؟ خو نه ده. هغوی د دین نه دغه سو استفاده کوي چې د خپل د سیاستونو مخالف کسان په یو مظاهره کې هم چې دوی راوتلی، دوی هغه اخلي، عکس اخلي او بیا پیدا کوي، بیا بندي کوي، بیا اعدامیي. حتی تاسې به خبر یاستئ چې د خپل مخالفین حتی دوی د عراق نه، د ترکیې نه اختطاف کړي دي، بیا یې راوستي دي په ایران کې، بیا یې دا اعدام کړي. دا کوم هغه شریعت دوی ته دا اجازه ورکړی؟ زه داسې نه وایم چې زه د ایران هغه وایم. زما هدف دا دی اوس بنګه ټول مسلمانان د شریعت خلاف نه دي، د اسلامي ارزښتونو خلاف نه دي. لیکن خبره چیرته ده؟ خبره دا ده چې که تاسې همدغسې مسلکي پولیسو لرئ چې هغه نشان انګشت ثبت کړي، چې هغه عکاسي ولري، چې هغه جرم ثابت کړي، تاسې همداسې اوس که راشو دغه مسلې ته، که د رئیس د پاسپورت ورور هغه فلمونه ما خو لیدلی، نه پوهیم تاسې لیدلی، د سمیم صاحب لیدلی که نه دي لیدلی، د شرابو بوتلونو سره او د ښځو سره. بله، بله استاد، زه دې موضوع دوبای کې راسته فرصت مو ډېر کم پاتې ده. هغسې کسان چې په لواطه نیول شوي دي، په زنا نیول شوي دي، د دوی د غوانه خوشې شوي دي. بیا یو بل کس که دغه محکمه درستي دې کې هېڅوک مشکل نه لري، که دغه په ټولو باندې
بیا مشکل نشته. اما که یو ارزخ د اسلامي ارزخ په نوم راځي، هغه د شریعت د حدیث او د آیات مخالفی، په دې نوم چې موږ ښځو ته حق ورکړی، په دې نوم چې موږ د جنکیانو مکتب خلاصوو، په هغه تېر دوره کې 15 کاله چې تاسو وایي، آیا تاسو د جنکیانو مکتب درلوده؟ آیا تاسو ښځې ته حق د کار ورکړی؟ خو دغه مسایل دي چې نړیوال اوس د نړیوالو نیوکه څه دي؟ نړیوال دا وایي چې طالبان هغه خبرې چې موږ سره کړي وو هغه باندې وفاداره نه دي، دروغ موږ ته وایي. افغانان هم دغه زه خپله وایم، موږ په دې عقیده وو چې طالبان تغییر کړی، طالبان د دغه شل کلن جګړې نه ښه تجربه ترلاسه کړی، باید دوی د افغانانو زخمونو باندې پټۍ کېږدي، ملهم کېږدي او یو ملي حکومت جوړ کړي، غل فاسد رشوت خور دې وباسي د وطن نه لکه چې لاړل. همدا اوس وګورئ، تاسې د کابل ښاروال وګورئ، زه ورته دعا کوم، یعنی چې زه د دې کار ګورم، د دې خدمت ګورم، زړه مې ورته دعا کوي، زما وطن دی، په دې خوشحاله کېږم. او په دې باندې خوشحاله کېږم چې هر طالب، هر چارواکی واقعا صادقانه کار وکړي، زموږ د سترګو تور دی. لیکن چې دغسې بې عدالتي موږ ګورو، چې تعلیم بندول، چې مثلا په د ارزښتونو په نوم باندې هغه زموږ ملي کلتور خرابول یا هغه ته تغییر ورکول، دا بیا نو خلکو ته د منلو نه دی. ډېره زیاته مننه کوم استاد سلیم صاحب. د حل لار په څه کې ګورې؟ ملامتیا په چا باندې اچوئ؟ دلته استاد ځینو خبرو ته اشاره وکړه چې طالبانو باید ښه تجربې حاصلې کړې وای. زه مراسي واقعیت سره ووایو، په واقعیاتو سترګې پټې نه کوو. دا په افغانستان کې 45 کلنۍ د وینې جریان د افغانانو دا چا ودراوه؟ دا زموږ ښاغلي چې دلته په افغانستان کې سیاسي ځان ته وایي، دغه د غرب و د شرق فرهنګونه یې دلې راوړو، دا د افغانانو عزتونه یې په خلکو باندې لیلام کړو، دا د نړۍ دوم و درېیم متفکر سي ځان بولي، دغو د افغانانو وینې توکړې کې د افغانانو وینې ودرولې. دا اسلامي امارت و سي په افغانستان کې له ډېره وخته بعد هغه دښمن ته هم عفو وکړه سي دی بېویسته یا د ده زوی شهید کړی و، دا د افغانانو په خاطر باندې. دا په افغانستان کې مثالي امنیت دا چا راوستی؟ 45 کلو کې موږ داسې امنیت نه لرلې لکه اوس امارت راوستی ده. نو زه وایم چې راسئ په واقعاتو باندې سره وغږیږو. امارت اسلامي چې دغه افغانستان ته کومه آرامي راوړې ده یا یې کوم جنګ درولی ده، دا زموږ مخکې سیاسین موږ ټول تجربه کړو، هغه د افغانانو په وینو باندې تجارت کاوه. یوه بله خبره دغه خبرو ته زه راځمه، ده دا خبره وکړه چې مثلا موږ دلته د ملي ارزښتو خبره ده. زه ملي ارزښتونه تاسې راسئ، تر ټولو د افغانانو ملي ارزښت چې ده هغه خپلواکي او ازادي ساتل دي. دغه په تیر د تاریخ کې چې موږ کوم خلک دلته په افغانستان کې لرل، دغو افغانانو ته ازادي وربخښلې وه چې افغانستان او افغانان غلام کړي وو د دنیا. دا امارت اسلامي اوسې د افغانستان د دنیا له داړهمارانو، له غلو، له اختطافګرو آزاد کو. دا د غربي لشکرې او د روسي لشکرې چې له افغانستانه وویستې، د ازادي چا راوړه افغانستان ته؟ زه وایمه چې راسئ دا خبره چې امارت اسلامي ته موږ د منفي اړخ ته یې ګوته نیسو، باید راسئ چې دغه مثبت اړخونه یې هم وڅېړو، دغه هم وستایو. نو د افغانانو ملي ارزښت چې ده، هغه د افغانانو ازادي ده، د افغانانو خپلواکي ده، د افغانانو فرهنګ ساتل دي، کلتور ساتل دي، د امارت اسلامي ساتل دي. او برعکس چې زموږ مخکې واکداران وو، هغو غربي فرهنګ راوړ دلته پیاده کاوه، غربي اخلاق یې راوړو دلته پیاده کول، غربي سوچ و فکر و تعلیم یې راوړ دلته پیاده کول، نو د هغو خلاف دلته مبارزه سوې ده او دا د افغانستان په ګټه ده. دومه خبره دلته د ایران خبره ده، یاده کړه چې دلته په افغانستان کې څه حدود جاری کیږي یا تعزیرات وي، دا د سیاسي اړخ لري. زوم چې تاسې راسئ دلته له نږدې افغانستان وګورئ،
یو دوسیه ته دلته له ابتدایي محکمې بیا تر تمیزه پورې بیا تر تطبیقه پورې بیا تر تجدید نظر پورې ځي په دې باندې له انتهایی احتیاط کار اخیستل کیږي بیا په سړی باندې حد جاری کیږي نو دلته سیاسي مخه کمه ده یو سیاسي سړی ته راوښه چې د طالبانو د سیاسي مخالف وي بیا د هغه محکمې ته راکش کړی وي بیا د قصاص ته برابر کړی وي موږ دلته یو بیلګه لرو موږ یو دیوالي معاون د شمالو خواته د هغه پلار چا قتل کړی و بیا چې کله قصاص ته برابر سو بیا یې معافي هم ورته وکړه هغه نو موږ داسې په امارت اسلامي داسې کار نه ده کړی چې خدای ناخواسته د شرعي محاکم هغه د خپل سیاست دپاره استعمال کړي دلته الحمدلله عدل سته دلته انصاف سته محکمه هغه قضیه چې کومه څېړي هغه په ډېر دقت سره څېړل کیږي د حدودو هر پریکړه یا هر دوسیه چې ده هغه په ابتدایه کې نه انتهایي کیږي هغه به خامخا مرافعې ته ځي تمیز ته به ځي د مشرتابه مقام ته به ځي تجدید نظر به باندې کیږي بیا به له هغه وروسته تطبیق کیږي نو داسې نه ده چې سیاسي مخالفین امارت راغواړي د محکمې په نامه باندې هغه وزل کوي یا هغه ته سزا ورکوي داسې مسله نسته په ډېره زیاته مننه کوم سیاسي کارپوه مفتي مولوی حمدالله صمیم صاحب او همدارنګه د پوهنتون استاد محمد اسحاق اتمرسوي ونړۍ مننه چې بس کوم راسره برخه واخیستله ډېره زیاته مننه له تاسو اورېدونکو څخه مننه کوو چې تا لیده مزموږ سره وخت مو په خیر